سمع رضوانه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيان اجعل جزوعة في رحالهم لعلهم يرثونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكلب فأرسل معنا أخانا نقتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم ردوا بجزوعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بجزوعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعيد ذلك كيل يسير. قال لنرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لتأتونني به إلا يحاط بكم. فلما آتوا موثقهم قال الله ولا ما نقول وقيل. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من باب متفرقا وما يغني عنكم من الله من شيء من الحكم إلا لله عليه توكلت عليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء لا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمنا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما دخلوا على يوسف آوى إليه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون. فلما جهزهم بجهازهم جعل سقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم سارقون. قالوا أقبلوا عليهم ماذا تفقدون. قالوا نفقد سوى الملك ولمن جاء بحمل بعير وأنا به زعيم. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض ما كنا سارقين. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. قالوا جزاؤه موجودة رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. فبدأ بآية قبل رعاء أخيه ثم استخرجها من رعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا إن شاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. قال وفوق كل ذي علم عليم. قالوا يوسف فقد سرق أخوه من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا ولد إن له شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا مكانا عنده إنا إذا لظالمون. فلما استيأسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا لغيب حافظين. واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. وتولى عنهم وقال يا أسف على يوسف وبيضت عيناه من الخلد فهو كظيم. قالوا تالله تبتغوا تذكر يوسف حتى تكون حرجا وتكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا الله من الجوع وجئنا ببضاعة مزجاة فاغفر لنا الكيل تصدق علينا إن الله يزيد المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. قالوا أنك لأنت يوسف. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله يهدي ويهدي المسلمين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميص هذا فألقوا على وجه أبي أتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما أن جاء البشير والقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قال يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدء من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لتوب لما يشاء إنه العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم ينكرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض
يمرون عليها وما هم موردون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون قل هذه سبيلي أدعو إلى الله ألا بصيرة ومن اتبعني وسبحان الله ما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى إذا استيأس الرسل ظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء لا يتبعثون عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. سورہ یوسف کی تسلی و جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا حالو کا حال یوسف ستا حال بشاند حال یوسف علیہ السلام دے سنگ یوسف علیہ السلام خپل ورونو د ملک رکن نطاب مکی والا د مکی نه وشړي څنګه یوسف علیہ السلام په لاره په یاره باندې ته نو ته هم په لاره په یاره باندې ځې او څنګه یوسف علیہ السلام په کوی کې وخت تیر کړی نو ته په غار کې څه وخت تیر کې څنګه یوسف علیہ السلام پردی ملک کې آباد شه نو ته پردی ملک کې آباد شي او څنګه یوسف علیہ السلام باندې پردی ملک الزام ولګید نو تا باندې به الزام په مدینه منوره کې ولګي او څنګه یوسف علیہ السلام تمیرونه خپو کې ورزول نو تا ته مکه والا په خپو کې ورزوما او څنګه یوسف علیہ السلام رونو دویلی لا تثریب علیکم اليوم نو تبهم یو وقت که دیتا ہوا لا تثریب علیکم اليوم چنانچہ کلا بدر کی قیدیان رال نبیاوتا ہوئی لا تثریب علیکم اليوم واقعات یوسف علیہ السلام شروع ہوا چاگا خوب لید او دانخ کارا تعبیرو رونے راو لگی یوسف علیہ السلام پا چل والباندی بوتا او کوئی تے وردو او داغا کنی سے پوینو باندی سور کا وغیرارو پلار تیوی اگر شرم خورا لے دے یوسف علیہ السلام سیارہ کافلہ راتلا وغی اچت کا وغی بوتا پردی ملک خرس کا و پردی ملک غلام شو انت دینا دا عزیز مصر خز مطالبہ اکڑا اور انکارو کو یوسف علیہ السلام جیل تلال جیل تے دنکو جیل کے قیدیان خوب لید اور یوسف علیہ السلام دا آغی تعبیرون ولوی اصل یو پا کی دا سیو چاگا بادشاہ سغلار اور بادشاہ خوب لید دا دری خوبونا دی صورت کی ذکر گئی یوسف علیہ السلام خوب لیدلے ہو جیلیان خوب لیدلے ہو بادشاہ خوب لیدلے ہو داغی تعبیر پکارو آگا سڑے راگے یوسف علیہ السلام دے یوسف ایوہ صدیق اور تعبیری تنواغست بادشاہ چکا لوکتر چی دورو خیار سڑے دے دمشورو سڑے دے اور پا جیل کی پروت دے اگر ناول بزما صفائی کوئی زبخبلا صفائی کو ماں آغا خزے راغنڈی کڑے او دا عزیز مصر خزا پخبلا باندے وی وما ابر و نفسی ان النفس لامارتم بسوء الا ما رحم ربی دا قول دے دا خزے دا عزیز مصر بعد خلقو دا قول دا یوسف علیہ السلام گردو لے خواہ غلط شوی دی ذکر نفوس دا انبیاء علیہ السلام اغا امارہ بسو ندی او دلتوی ان النفس لامارتم بسو
دویم دا چې یوسف علیہ السلام لا د جیل نه دی راوته نو دا کول دی د زلیخې. دویم دا چې دا کول د زلیخې دی لکه مشهور عالم علامہ ماوردی المتوفا 455 455 کی وفات دی د امام غزالی نه تقریبا 15 کاله مخکې او دا ماوردی دا قول د زلیخې ګرځولی دی. حافظ ابن حجر ماوردی ته معتزلی وایي خو معتزله دوه قسمه وو. یو هغه چې هغه اعتقادي معتزلی وو، یو هغه معتزله چې هغه به علم او حکمت د مسئلې لټو. دا ناکاره معتزله نو. نو امام ماوردی ته که امام غزالی د معتزلی وایي، حافظ ابن حجر نو دا په دغه معنا چې هغه به حکمت لټو د خبرې او د مسئلې. مجموع فتاوا کې امام ابن تیمیہ رحمت الله علیه علامہ ماوردی د دې قول تایید کړی 285 کې 215 صفحه کې او په دې هغه مستقله رساله لیکلې ده. ابن کثیر هم دغسې کوي چې دا قول دی د زلیخې او دا قول د حضرت یوسف نه دی. وما ابرئ نفسی ان النفس لامارة بالسوء الا ما رحم ربی. یوسف علیہ السلام چې راغی نو بادشاہ ورته وایي زه تا له یو مقام در کوم انک الیوم لدینا مکین امین. نو یوسف علیہ السلام ورته اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم. او دا تکبر نه دی چې یو سړي ته الله یو مقام ورکړی، یو حیثیت ورکړی او هغه خپل مقام ښکاره کړي. حضرت شیخ القرآن نور الله مرقده وی موږ مکه مکرمه کیو نو ما مرګو ته وی چې راځئ یو تن به درس کوي، نور به ورته ناست یو یا به یو ورځ یو کوي بله ورځ بله. نو ټول وی چې نه درس ته کو موږ به ناست یو. ما درس کو په دې کې د حرم مراقب راغی شیخ ابو صحمه. نو چې وی کتل چې موږ درس کو وی تاسو هغه وخت خدا پابندای نه وي. نو تاسو د کوم ځای وی ما ته وی چې د هندستان هغه وخت ټول متحده هندستانو ما ته وی چې الهندیون كلهم مشرکون، هندستانیان ټول مشرکان دي. ما ته وی چې نه موحدین پکې هم شته. ما ته وی چې موحدین پکې څوک دي ما چې مونږه او تش موحدین نه ستاسو نه په قرآن ښه پوهېږي او په حدیثو. دا خبره خو هغه ته وینا اسانه نه وه. چې ما دا ووې هغه داسې اوچت شو د غوسې نه چې زمونږ نه ښه پوهېږي. ما وی تا څخه څه دلیل دی؟ ما څخه ستا دا خبره دلیل دی. وی دا خو تا تکبر وکړو. ما ورته وی چې دا هم ستا جهالت دی په قرآن، ځکه چې حضرت یوسف وایي انی حفیظ علیم، نو هغه تکبر کړی. او امام رازی رحمت اللہ علیہ تفسیر کبیر کی ہم ذکر کئی یجوز مدح الرجل نفسه اذا جہل مکانه. حافظ ابن کثیر ہم ذکر کئی جائز دے چھے سڑے خپل تعریف کی کله چې څوک نه پیژني، چې خپل ځان وښیي چې زه فلانې ما دی پوهېږي زه دې وپېژندم، ټلیفون به وکړي زه دې وپېژندم. وایي او چې وایي څوک یې؟ وایي ډېر قمقلې دومره مې وپېژني ډېر بېوقوفه یې. هلکه خپل نوم وښایه چې فلانې یم د فلاني ځای یم. نو دی وایي زه دې وپېژندم. یجوز مدح الرجل نفسه اذا جهل مکانه. جائز دی چې سړی ځان ښکاره کړي چې کله څوک یې نه پېژني. دلته یوسف علیه السلام ځان ښکاره کړه زه فلانې یم او زه په دې پوهېږم.
یوسف علیہ السلام وزیر مال گردیدل او قافلے راضی او غی غلوڑی پا دغا قافلو کے یوسف علیہ السلام رونا امرارلو وجائی خود یوسفا راز رونا یوسف علیہ السلام داخل شو پدبان دے فارفهم نو پی جند یوسف علیہ السلام دی لرا وهم لہو منکرون و دی وغلرنا شاگرن کی دی خونه پی جند زکا وڑو کے روکڑے نو وڑو کے چلوئیگی نو دے بدلیگی او مشر اغا نبدلیگی اغا پاغ اخپل شکل باندی نو یوسف علیہ السلام غیو پی جندل او دی یوسف علیہ السلام انہ پی جندل ولما جہدهم بجہدهم نو کلچ تیار کدی لرسامان قال آتونی بیاخل لکم من ابیکم وردیو ایرا ولی زارور ستاسو چه پلان نم دے ذکا بارونی چه ورکول پیمانه ورکولا نو دکس بسار باندی بے ورکولا نو هر چا بخبر کسان لکلیو او داغ شناخت بے لکلیو فلانے والدی فلانے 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 نو دینی تپوسو کتاسو کسائی نو دای ورتوی منگا دورا کسانیو پلار دے مور دا دارونیو یو بل رور دے خواهن دے راغلے از منگا پلار ندیو دے مور ندے داغ پیمانے مرکڑا خوی آغا با بلا پیر راولی دا سنه چه داغ پیمانا بدر کم داغا سی داغ با راولی دی دا خیالو که چوئی غبر آولی خو مطلب داغ شناخت بکی یوسف علیہ السلام ورطوی قالا دونی بیاخل لکم من ابیکم ویراولی ما دستاس رول چد پلانم دے اللہ ترونا نیو فیل کے لا تاسونو گوری دی پورا ورکوم پیمانا وانا خیر المنزلین وزیم غرد ملم دوستونا پیمانه پورے ورکوما ملمستیا کوما خسارے براولی دی ذان لمشورہ اکڑا قالو سنو راوی دوانو اباونوی دی زرده چی چل بہو گود دبارکی دپلار سرا و انا لفائلونو منگیو دا کار کون کی من لاسم چل والراجی وقال لفتیانی او یوسف علیہ السلام فلنو کرانو تا اجلو بضاتم فی رحالیم کہ دی غپنگا دیا پیسی دی فی رحالیم ببارونو دی کی لعلهم یعرفونا خام خاچ دیو پی جنی غیلرا کلا جواب پسی دی خبل کورتا لعلهم یرجعون خام خاچ دی بیاراو گرزی ذکا پیسے بول سرئی بادشاہ تا دا اختیار سے چاگا چالا سشے ورگئی تحفہ ورگئی ورکولیشی نو بادشاہ تا خدا اختیار سے کاغا چالا تحفہ ورگئی نو آگا ورکولیشی یوسف علیہ السلام خلقون اللہ پیسے واپس ورکڑے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندے یو الزام روافظ دا لگو چه دا بیت المال مال خپل خپلوانو لور کرے آغا اعتراض مولانا مودودی مراغستے ہو خلافت ملوکیت کے چه خپل خپلوانو لے مال ور کرے ہو نو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ور کرے ہو نو آغا خلیفہ ہو داغ اختیار ہو حضرت یوسف پیسے رونو تا واپس کرے ہوئے نو کاغه غلط کار کرو نو قرآن با پیغت کرو او قانون او قاعده داده چه قرآن یو شے ذکر کی اور رد پیونی کی نو آدمون پارا حجتی دویم دا چه حضرت عثمان ادمان دا غنیمت ورکڑے ندے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تاریخ تبری ذکر گئی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ انما اقتسم مالی لا من مال بیت المسلمین
زخبل مال تقسیمو ما زده بیت المال مال نه تقسیمو ما او دا مال ما د حضرت عمر دور کی عمر کو او ما د حضرت ابوبکر دور کی عمر کړه خپلوانو لا نو کاغو ورکړو نو هغه مال د غنیمت نو ورکړو خپل مال ورکړو فلما رجعوا الى ابيهم کلا چې واپس دوی پلار تا وی دوی وا پلار زمونږه مړ شوی دا زمونږه پیمانه آینده کېل پیمانه آینده اوس ورکړو فارسل معنا اخانا نو لګه موږ سره زمونږه ورور نقتل جمعه پیمان راڑو اینا لہو لحافظون مبید لرساتون کی قال هل آمنکم علیہ وی وردہرت یعقوب آیا زمان دارو گردوما تاثروا پدی بنیامین باندے دار نگردوما تاثروا پدی بنیامین باندے اللہ کما آمنتکم علاہی من قبلو مگر لکا چی گردولی وی تاسو ما امانتداران پرورد باندې پخوا پاغمی امانتداران گردولی وی نو غمرالا رکو دا یو رو پاتی نو دی امرالا رکوی زدی امانتدار تاسو باندې زدا اعتمادو کما فاللہ خیر حافظان ویدا امانتدار نگردو ما تاسو پد باندی مگر لکا چی گردولی منوی تاسو امانتداران پرورد باندی پخوا بٹھیک دے دا مخیم میں اعتماد کرے وسن کوم فاللہ خیر حافظان و اللہ دے قرآن حفاظت کرنگے و ارحم الراحمین او دا اللہ دے دے رحم کرنگے در رحم کرنگنا ولما فتحوا متاعهم کلا چه پرانست دی سامان لرا کور تراغل بارون راغل کلا چه پرانست دی سامان لرا وجدو بضاعتهم وی مندا غپانگا ددیا پیسی ددیا ردت الیم چه واپس ہوئی دیتا دی چه بار کلاو که بوجا کلاو کڑی هندی کلاو کڑ نفائی که اگا پیسی پرتی دی قالو یا ابانا نوی دی واپلارا زمانگا اما نبغی نور منگ سقوارو منگا نور سلطو نور سقوارو او گونا پیسی امراتا واپس کردی دی حاضی بیضواتنا ردتی لینا دا زمانگا پنگا چه واپس شوی دا منگا تا ونمیرو احلنا او توام برادو منگا خبل احل تا بیا بلار شو او توام بنور رادو ونمیرو اہلنا دوام برادو فل اہل تا گولن نمیرو ما مخی ویلیو وارد آغا چاہتوئی چگو برادی او مائر آغا چاہتوئی چگا ڈوڑای راڑی خوراک راڑی ناغتوئی مائر ابن حائق حمزانی دا حمزان اسیدن کے ہو حمزان ایران کے ولاکرہ آغا دے امن سر لگی دلے دا داغی کتاب ہے الاکلیل فی التاریخ پائی کہ آغا لکی چھ زمن پا علاقہ کے سیلاب راغلے ہو او اغیز مکہ وڑی ہوا پائی کہ یو قبر خیارہ شوئے ہو چھ پائی کہ یو جنائی پرتاوا او داغی سر تا یو قدبہ لگی دلے ہوا دسرو ذرو او پا قدباری دکلیو چیزر دے ملک باچاہنے ما خود پا دے ملک وان دے قحط راغلے او دی دے حضرت یوسف زمانہ کیوا نو پا دے ملک قحط راغلے فارسلتو مائرانا الى یوسف صدیق ما اخبر وزیر خوراک یوسف صدیق تاو لے گا او ما آگتا ہوئے چه من بتالا یو ہوگے ملغلل درگو او تمنگلا یو ہوگے دانے راکو خواہی انکارو کاروئے ما تخفل خلق مری ایتا نپورا کی نماوا دائی من بدو ہوگی ملغلل درگو او یو ہوگے غلا راکو خوبی آگا انکارو کو چه ما تخفل خلق مری زسو کما
نو هغه ملک به ملغلرې سوره وي سوره مالدار ملک به و نو هغه وایي چې موږ له غله ملاو نه شوه فها انا اموت اوس دا د زمرمه ځکه چې موږ سره د خوراک دپاره څه نشته هر څه ډېر دي دولت ډېر دی ملغلرې دي خو د خوراک څه نشته فها انا اموت دا دی اوس موږ مرو نو ماهر خوراک راوړونکی ونمیر اهلنا طعام براړو خپل انتا ونحفظ اخانا او حفاظت بکو موږ د خپل ورور ونزداد کیل بایر او زیاد بکو موږ یو بار د اوخه ذالک کیل یسیر او دا بار د آسان دا چې بس صرف د تللی انور خو کړاو نشته بس هغه یې سره موږ له راکې د عیسی قالا نوی وردهر دی یعقوب نلیگما دلرا تافتا تر دی پوری چراڑی ماتا اعتماد طرف دا اللہ نا موثقا من اللہ اعتماد طرف دا اللہ نا قسم طرف دا اللہ نا ینچ پا اللہ قسم اخری سمون با دیرا ولو لتا تننی بی چخا مغارا ولی بتاسو دلرا ماتا الا یحاط بكم مگر که حاط او کرشو پتاسو ټولو باندې ها کټول راګیر شوی مړ شوی بیا خیر دی خدا نه چې دی بم بوزي دی بم راته مړ گئی فلما اتو موثقهم نو کما چرال دی اعتماد هر دیا خوب دا نو هر دیا خوب ته بزای بوزي نو قال الله ولا ما نقول وکیل نو یسو هر دیا خوب اللہ پاگا باندے چمنگے وائی ذمہ دار دے وقال یا بنی یاوی یعقوب علیہ السلام وادما بچونو اسوتا وسیعت کئی لا تدخلو من باب واحد مدنکی گئی دروازی اونا او دن شید دروازو جدا جدانا پخوانی خارون چی بہو داغین بچاپی را دیوالو او داغی با یو دروازه و یا با دو دروازه وی یا با سلور دروازه وی یا با دیر یا کمی و دروازه با وی با دروازو باندی با بیا دربانچیانو لارو دا پخوانه کری ٹول دوسیو لگا پا باجور کی جار داغی دروازه و دغسی زمانگا دی علاقہ کے ہنڈ لیکن نوابیو چاپیر دیوالو دکلینا او داری او دروازوا شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ چکروا دہن پخان حملہ کولا چرل سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ مخالفت کرے ہو اول سید احمد شہید موریدو او داغ موریدی کرے ہوا حسین احمد شہید رحمت اللہ علیہ پدے ملک اسلامی قوانین نافذ کول نو آگے خلاف ہوگا چھتا دا کہ نتو خودمو بخانائی کے گوٹے وے او دا مکوا دے میں داو گرد سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ پدے ملک کے روغے کولے دا پختانی او کول او آگا دشمنائی والا ختمول زکڑیلی دشمنائی وے نو پا دے معنی رائی کلی کی دا پخوان را دشمنائی را روانی دی نو یو ڈالا وا چاز و روڑو دا بلو ڈالی جائدادون نیوڑیو او غی دا کلی نیستیو او دشمنی دا غی وا سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ دا غی اغا فیصلہ کولا آکم خلقی چیستیو نو غی خپل دلائل ورسوی او ثبوتون اقول زمکا دا غی وا سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ دی زورو تووی چه دا زمکا دیتا پری دی دا دی اولو پی قابل دی دا زورو چونو دا هند خان پراوا دا مرگریو دی ملک با ڈالی او بیا با ڈالو خفلا مرگر دیاوا نو آگا آگا در ڈالیو نو باغی باندې خان خپا شو چه تا زمن خانائی کے گوتے دے نو سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ مخالفت شروع کو او دا سکانو سر راز باز جوڑ کو
سید احمد شهید رحمت اللہ علیہ وطا یو دوزر خطو لے گا چه گورا تزمان مرید وی تزمان مرگر وی او مخالفت مکوا تسزمان مقابلی تخا مقاولاری خواهر منی نشو نشاہ اسماعیل شهید رحمت اللہ علیہ سرد مرگر ورپسی راولی گا اوان وقت که دا سعید سے ٹکانا چوا نو دا مردان ندیخوا دا مازو گرائی دا علاقو کیوا نو سید احمد شهید ورپسی اگر راولی گا او دا مازو نا اگر روان شو پا دی میرا نیغ راو تا زمان پنپیر میرا کی تینا لارا خطا شوا چه پا کم طرف لار شمک اڈیر لویا میرا وا او چه چربان کی انبار تراود منا وقتاو امرگل تیوی تیز شئی او چه راورا سید ہان تا نو ہان کی پٹ کیناستل دروازه بنو دا کلی و چه کلا بانگ شروع شد سهار زمیدار کلبرا استا او جسنگ آگا گیٹ کو لاو کو نو شاہ اسماعیل آگا مرگل پا گیٹ باندے ورل او پخانی حملو کا آگے علتی کی وجہ او اعلان یو کو کم سڑیو اسلام آوانا صداقہ بوندگا حالی او آکیلائی ما تکڑا قبضائی کڑا او بیاد آگا غلاش داگا زم تاوالا گویو صفاقی کا او داگا علاقائی بیاوانستا نو اغم داگا سے اسم داگا دیوال آثار شتے لگ لگو دا جدا خبرہ چاگئی اختیات نکی یعنی آثار اسم شتے غپلن دیوال دے کہ دا اغی حفاظت پکار دے دا دا آثار قدیمہ دی او زمن دا ثوابائے دا یو دیر لوی تاریخ لری رنبے کتاب چه پا گرائمر لکلے شوئے نو آگا دلتی لکلے شوئے دے پوڑو کی لاور کے پنینی لکلے ہو دی عیسیٰ علیہ السلام نمک کی زمون پا دے ثوابائی کے ہن تاریخی زائدے او دے باندے آشوک محمود غزنوی سکندر اعظم دا ټول پدی راغلی دی پہن او بیا پورے شوی دی او تر دلی پورے رسیدلی دا لار و دا گزرگاوا دو لار وی سنٹرل ایشیانا چه املاور براتلل داغی دو لار وی یو لار دا ناو پاس وا محمد گٹ او دویم لار دا خیبر وا پدی چه وکال رالل نو دی وڑو کی لاور تا ورات للو او دا پایا تختو او دا وڑو کی لاور نما بیا پا ہن باندے رالل او دا ہن نما بیا پوری گیدل او بیا بدل دلی پوری اتللو دنا سے بدے سوابائی کی رانی گٹ دے دے اسلام خان نا برا چدا غٹ یونیورسٹی وا یو زمانہ کی او دور کی او بدی کی بادشاہی وا دا سے بدی کے اسوٹا پائی کی آگا سٹینڈنگ سٹون دی آگا اگدی گٹے چاہو ڈاڑی دی دا دو دیر سے گٹے ہوئے اس پائی کے سوار نسباتی تقریباً او دا دا آتش پرست و عبادت گاہانی ہوئے چاپیر دا غی مندر ہوئے او دا غی عبادت خانی ہوئے پدی سوابائی باندے مختلف ادوار تیر شوی دی آتش پرست تیر شوی دی ایرانی حکومت پا دی باندے تیر شوی دی او دا ایرانی حکومت آگا تر جانڈو پوکو پوری ہو پا دی باندے اکبر او دا خلق راغلی دی مغل او بیا دا بنیر خلق آگئی سر جنگ کرے دے او بیربل بیا پا بنیر کی مردے اول تے آگا کوئیم دے و خبریم دے بیربل کم چلاغو وزیرو دا تاریخی علاقے وے او تاریخ اگا ثقافت اگا دی روک تاریخ یو زان یو مقام لری نو داون تاریخی زائنو دیوالونو بتینا چاپیرو گیٹونو بلا گیدریو کورونو تا دیتر گروانجونو لگا تاریخی پا گروانجونو کرا گیر کو گروان دے و کٹوائی را پلانے دے دا تاریخ سا
په دې باندې آتش پرست تیر شوي دي تیرا خوا کې زمونږ دې کلي کې هغه سر ته سیدان دي د هغه یرټ دی او هغې ته مخامخ په غر کې او ګټو مونږ چې هلکانو مرغۍ به ویشتې مونږ به لاړو په ګټ باندې لیکل شوي وو او هغه لیکل په داسې ژبه کې شوي وو چې په هغې باندې عام خلک نه پوهېده او دا لیکل چې کوم ځای شوي وو نو هغې ته مخامخ خزانې هغې ښخې کړې وې نو دغه علاقې او دا روډونه په هغې کې هغه خزانې دا غر او هغه غر د دې به خپله کې 15,000 کاله مخکې رابطې وې په دې هم خلک اوسېدل او په هغې او په شیشو به یې یو بل ته اشارې کولې شیشه به یو بل ته نیوله نو دا سانسکرات خلک به تیر شوي دی آتش پرست به تیر شوي دي بت مت والا به تیر شوي دي هغه تر سواته پورې رسېدلي دي سوات کې راستوپا هغه غون ځایونه چې جوړ کړي دي دا ټول تاریخي ځایونه دي او د دې حفاظت پکاري نو دا دیوالونه به چاپېره بهرحال تاریخ ځان له یو خوند لري نو دا ځایونه وو او دا اوس چې ما سیند بغاړه کوم ځای جوړ برابر کړی دا نیت پکې زما دکه دی چې دا به موږ یو تاریخي ځای جوړ کړو د دې نه به موږ دا ټول تاریخ را ژوندی کوو نو تاریخي ځایونه او دیوالونه به چاپېره وو یوسف علیه السلام پلار زامنو ته وایي چې ځئ نو ګورئ په جدا جدا دروازو لاړ شئ دا ولې یو د دې وجې نه چې العین حق حدیث کې راځي نظر حق دی د نظر اثر شته او که نظر د الله په هر شي اثر کولی شوی نو نظر به کړی و نظر اثر شته او که ته وایې څنګه شته نو زه وایم څنګه چې د کنځلو اثر شته هغه به یو سړی ولاړ دی تو ته دې نه کنځل وکړي نو غوسه کېږي که نه تا خو لاس نه دی وروړی تو ته دې نه پېښې وکړي د هغه پلنه پوه یې ته ورته داسې کړي هغه هېڅ تا راځي کوم نو تا خو هغه له ګوتې نه دي وروړي هغه چغر یې ته ورته سترګې روانې کړي نو هغه دې نه غوسه شي یا زما پېښې کوي تا خو ګوتې نه دغسې د نظر اثر هم شته که نه نو یا خو دا چې د 12 زامن د یو سړي 11 زامن یو ځای رواني نو د نظر اثر یي یا دی وجې وي چې یو ځای ملئ که چېرته حمله وشي نو چې تاسو یو ځای یې نو ټول به پکې مرئ او چې جدا جدا یې نو ځکه څه مړېږي نو څه خو به بچ کېږي که نه نو وصیت یې ورته وکړه قال یا بني لا تدخلوا من باب واحد وی یعقوب علیہ السلام بچونو مدن کېږئ د یو دروازې نه او دننه شئ د دروازو جدا جدا نه وما اغني عنکم من الله من شیء او ګوره نفي د تصرف کوي د خپل ځان نه نشما لري کولی تاسو نه د عذاب د الله نه څه شی او دویم اختیار کلی الله له ثابتوي ان الحکم الا لله نشته اختیار مگر الله لا او دریم علیه توکلتو په دې الله باندې ځان سپارما څلورم وعلیه فلیتوکل المتوکلون په دې الله باندې ځان دې ځان سپارونکي ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم کله چې داخل شو دی د هغه طرف نه چې حکم کړی دی ته پلار د دی یعنې مختلفو دروازو نه ما کان یغنی عنهم من الله من شیء نو دا یعقوب علیہ السلام چې لر کړی دی نو د عذاب د الله نه څه شی مگر دا یو آرزو واپس نه د یعقوب علیہ السلام کې چې پوره کړه دی لره وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ دې خاوند د علمو د وجه د هغې نه چې موږ علم ورکړی و ده لره لیکن اکثر د خلکو نه پوهېږي
ولما دخلوا على یوسف کله چې داخل شو دی په یوسف علیہ السلام باندې آوا الیه اخاهو ظاهر ورکړ ځان سره خپل ورور ته قال انی انا اخوک زستا ورور ما ځکه دی چې لاړل نو په یو لوښي به دوه تنو ډوډۍ خوړه نو حضرت یوسف و میلمه دوستو وی ډوډۍ دی ته کېدی چې ډوډۍ کېښودې شوه نو دوه ډوډۍ ته کېناستل نو هغوی خو لس وروڼه و دوه کېناستل پنځه پینډې شوې بنیامین یوازې کېناست ورته یې ته ولې یوازې کېناستې ستا ورور نشته نو هغه ورته ویې زما ورور خو نشته اوس ویې څه شو ورته یې ویې هغه داسې واقعه راغلې وه ورک شوی و حضرت یوسف ورته خپل نقاب لرې که کوم شاهي نقاب چې و او ځان یې ورته وښوده زه ستا ورور یم ولما دخلوا على یوسف آوا الیه کله چې داخل شو دی په یوسف علیه السلام نو ځای ورکړ ځان سره خپل ورور ته او ویې ویې زه ستا ورور یم مه خفه کېږه په هغه باندې چې دی کوي فلما جهزهم بجهازهم اوس دی وپېژانده و دا خو زموږ ورور دی یوسف دی نو کله چې تیار کړ دی لره سامان جعل سقایة فی رحل اخیه نو کېښوده هغه لوښی فی رحل اخیه په بار د خپل ورور کې ګوره دلته سقایه وایي د اوبو لوښی جام جعل سقایة فی رحل اخیه کېښوده جام لره په بار د خپل ورور کې ثم اذن مؤذن بیا چې کله دی روان شو اعلانو کا یو اعلان کونگی ایتو الغیر و کافلے والاو انکم لسارقون یقیناً یہی تاسو غلا گر اس اگا جام خو یوسف علیہ السلام واللہی خیو دید پارچ کلارا کی عبوم وسکی نو خی بور سرئی کافر کم چے در تلون کی خلقو چے اگئی خلقو لا غلا ورکولا نو اگئی تا خدا پتا نوا چې جام څه شو نو هغه وی جام روک شو جام پسې ګرځېدل او چې دی روان شو ورته وی تاسو غلی اورېږه موږ ستاسو سامان ګورو قالوا واقبلوا عليهم نو دی واپس شو په دی باندې ماذا تفقدون څه لټوئ تاسو قالوا نفقد سواع الملک نو دی منگا لٹو ہوگے دا بادشاہ گورو دل دی سواع ہوئی جمع دا سواع ہوئی اگا اوگی تا پا خوابے چه غلا پیمانا کولا نو پا اوگی بے پیمانا کولا یو با کوڑیو اگا با ورو کیو یو با اوگیو اگا با داس لگاتو تاسے دا برابر پتیلے عمرہ باو ما تا یاد دی منگا وارو او زمنگا دیکانانو چه بکالا غلا راڑا دا پتینا غنم باوشو جوار باوشو نو چای بے راڑا بوجای بے پا برانڈا کے واچو لی نو شیخ القرآن اللہ دی اوبخی اغاو زمان والدوا منتا کٹ کے کیناستل او منتا بیوی شابه لیدا پیمانکوی نو اوگه باو نو پاگی با منگا پیمانا کو نو چه اگا غنم با پیمانا کو ده نو منگ تا بیوی دی خواه آچو ده نو چه ننو با دی خواه آچو وی بیدایو دی پادا واچوی نو با منگا پادا دی واچو ده باز اسمکی و ده باز اسمکی چه نلس غیو خواه واچو چاکی لسمو و چاکی شلما ناغا دی خواوا چون زکاة بیتی من جدا کر ناغا زکاة بی غریبانو لور کر او اگا چکم با زمندو ناغا با زمان والدہ و تکینا سا صفا بیکرل اب یعنی پا کندو کی کوٹائی کے واچول مونگو تا کوٹائی کندو آئی ناغا کندو اور کوٹائی کے بواچول ناغا زمانہ کی اوگیو
او پاغی بے پیمانه کولا دو سیزه با پیمانیو یو دغه کوله یو لاوگه او درم یو شیو چا با کل گاوانڈیانو چرتا وڑا گختل گاوان کی با وڑا خلاص شو بوجای با دغی مشین کی پراتاوا نو گاوانڈیانو تا بے سر و روچات که خوری او جام وڑا راکا نو اغی بولا پا غد جامونو بو کندول بوتا منگن پاہی کی بے والا وڑا ورکل نو چاگئی با بوجای راڑا نو پا آغا کندول پا حساب بے بیا واپس کردو نو کلا کلا داسی چی یو لوخی پاگی و بومس کی او پاگی پیمانه هم کئی لگا گاوانڈیانو بیو بلا پا جام ورکول پا کندول بے ورکول نو دلتا کی کلا سقایه وی کلا سوا وی سقایه پا دی اعتبار وی چاہی کے اوبس کلے او سوا پا دی اعتبار وی چی پاگی بے پیمانه هم کولا نو دی وی او سوا جمع ذکر آڑا چی پیمانی پی دیرو کولی قالو اقبلو علیہم نوے دیو مغام شبتائی باندے ماذا تفقیدون سلطوی تاسو قالو نفقد سوال ملک نوے دی لٹو منگاو کے دا بادشاہ او دا غچا چرات لوگا پدے باندے حملو بائیرا یو بار دے لوخا وانا دیز دی موزے مپدے باندے ذمہ دار کچا دا امونتا نمونگ بولا یو بار دا اوخا سیوا ورکو قالو نوے دا ایتاللہ قسم بخدایا تاسو خبو ایچے ما جینا لنوسیدہ فی الارض نیو راغلی منگا دیده پارا چه فسادو کو بزمکا کی وما کننا سارقین او نیو منگا غلاگر قسم غوط اللہ قالو فما جزاؤو نوی ورطا دی غلامانو صدا سزاد دین کنتم کاذبین کے تاسو درو جنا که تاسو درو ویلی اولوخ تاسو سر پیداش دی بس سزائی نو دی ورطوی سزا بیدائی چه چا پا بار کے لوخ پیداش نو زمان پا قانون کے دا چگا بیا غلانی داغا دا چانے چه غلا کری قالو جزاؤو نوی دی سزا دے آغا سوک دے چون مندیش پا بار داغ کے فو جزاؤو نوغا بدلت دے دا کذالک نجد ظالمین دارنگ سزا ورکو منگا ظالمانو تا فبدا بیاویتهم نشورو اکڑا پا بارونو دیبانی مخید بار درود یوسف علیہ السلام نا بیایوخ کدیلوخی لرا دا بار درود یوسف علیہ السلام نا کذالک کدنا لی یوسفا او دارنگی چل کرے منگا دا پار دا یوسف علیہ السلام مبتدین راو لگی دل نو اگیوی اگو ہیلہ دا اسقاط ثابت آگا ہیلہ دا اسقاط اولی ثابت آگا ذکا یو دلیل ادادے چہرد یعقوب و حضرت ایوب علیہ السلام ہیلہ کڑوا فضرب بھی ولا تحنس قسم خولے زبخز سلخت وما نو اللہ و تاوی سلخت اوزائی اتارا جارو جوڑا کا او دینا پیڑا بورکا نو دیوئی دازکا چگیو یو لخت والا نو اگر بودائی و امرا شوئے باوا شابز ہے آپر ان بر علم غلام جان کلا ہوئی ہیلر اسقاط جائز رکھا چگتا تولا فیدیا ورکے نو داخو یتیم سر زیادے زکا یتیم با بیڑا چپشی و بیڑا دستا چپشی ذان نمسوئی ہیلہ اسقاط آل تکی ہیلہ دی یوسف علیہ السلام بارکی اخد اللہ حکمو ہیلہ دی کمزائن والا اخو اللہ ورطوئی چے فضرب بھی ولا تحنس ناخو امر دا اللہ دی وئی کی ہیلہ دی کمزائن والا کنا وی دل دی یوسف علیہ السلام میں پارا ہیلہ کڑوا نو دل دی ہیلہ چا کڑوا او چا سرے کڑوا دل دی کوئی کذالکا کدنا لی یوسفا کدنا کے فائل سوک دے اللہ
نو هیله الله کړی و نو چا سره هیله وکړه تا سره اول خو په دې ځان پوه کا چې الله هیله کوله نو الله د چا سره هیله کوله دا خو الله کړی دي کذالک کدنا لیوسف دا رنگی چل کړو مونږه تدبیر کړو مونږه د یوسف علیه السلام لپاره نو کتنا کی فایل الله دې نو الله چا سره هیله کوله او ته خود الله سره هیله کې ته خود الله سره چل ورکې 2000 روپونه ورته 1 لاکھ جوړې نو د 2000 نه چې ته 1 لاکھ الله ته جوړې نو تا ته که څوک د 2000 نه 1 لاکھ جوړي کې نو ته به قبولي کې چې دا پیسې والا بیا دې درنوالی دا والا بیا درنوالی والا بیا 1000 روپۍ درکې بیا درنوالی او یو سر زل در کے در نوالی اخیر کے در کے دا 1 لاکھ روپے قبولی کا تبھی قبولی کے تے نہ قبلے اور اللہ سر چل کے کارہا با خلق آری جملہ راست با خدا تدویر ہیلا کے رواست خلق سر کارن برابر کے او دا اللہ سر دوی ہیلے دور جوڑ کرے دا کل روا دی نو کله وای حضرت عمر هیله اسقاط کړي وا چا ویلی وی فتاوا سمرقندیه کی فتاوا سمرقندیه د پستر ګلی دلیا کاسمون دی اورېدل دیم دا چې سمرقندی هغه خو محدث نه هغه فقيه دی او دریم دا کاغذ ذکر کړی دا نه کې سفیان بن عباس دی او هغه مجهول دی نو دا مجهول روایت تماتا پیش کے او حضرت شیخ القرآن پدی بہترین کتاب لکھلے النشاط عن حیلت الاسقاط النشاط عن حیلت الاسقاط پخوا دیر زل چاپ شوی واغا رسالہ او بیا پانی تحقیق ام شوی دے النشاط عن حیلت الاسقاط کذالکا کدنا لیوسفا دا رنگی چل گڑے امنگا دی یوسف علیہ السلام دے پارا اور نو دا یوسف علیہ السلام چنیولے اخبر رو لرا پقانون دا بادشاہ اللہ یہ شاء اللہ مگر چھ خوشی دا اللہ پور دا کو منگا درجے چال جز منگا خوشی وفوق کل ذی علم علیم او دا پاسا داری او خاون دا علم نا پوشتے ہر چال اللہ جدا جدا مقام ورکڑے امام مسلم رحمت اللہ علیہ چکل داوی چه زبا آغا روایت اول راڑما چگه دا حفاظ و متقنینونا چگه محفوظ جرنا دا غینا روایت نقل شوی و چگه دا اچت درجه والا کسانی دویم مقام کی بس روایت داغا چند راڑم چگه حفاظ متقنینی دا اچت درجی خود دویم درجه خواندانی نو بیا دفع دو وهم کئی چطول حفاظ دی متقنین دی او محفوظ دی دو جرحنا نو دا درجی دی پکیولی جوڑ کری مولیانو کی فرق کے نو آغا دا آیت دلیل کراڑی وفوق کل ذی علم علیم دا پاسا داری او خاون دا پوینا پویایی دار چاکپل مقام دے و حدیث راڑی ام المؤمنین وی ملتا نبی علیہ السلام علیہ انزل الناس علا قدر منازلهم دار چا قدر داغد درجے مطابق کوئی دار چا اخبر مقام دے مولیان تولی خو فرق شتے دا چا اعلی مقام دے دا چا اوسط و دا چا ادنا قالوی یسرقنوی دائی قدر غلا کری نتائی سرا غلا کری ورور در پخوا فاسرها یوسف فی نفسه نو پتا کڑا دی خبر اللہ یوسف علیہ السلام بزرگی او خیارے نکڑا دیتا چه سلویخ کال تیر شو کوئی تا امور گولما دا ملک امرکڑما جیلونا میں تیر کا غلامی میں اکڑا اب یام ستاسو اگا بوز نئے ختم شوے بیام ستاسو اگا حسد نئے ختم شوے اسم پا ما باندے الزامون لگوئی لکہ یوسف علیہ السلام ترور کرو نو پلار را استا نو اگا ترور ایچ دے ماتا پریدا دے مبی آیا
خو یوسف علیہ السلام پلان راوسته ماشومو نو هغې والا ملا ته امیانه یې وتړله چای کې پیسې وې او چې پلان راوسته نو هغې زما امیانه روکه شوې ده نو چې هغې وکته هغه د یوسف علیه السلام په ملا تړلې وه وی ده خو زما امیانه یې پټه کړې دی ما له راکه اوسه بانې ورته جوړوله اپېمینه وه هغې ځان سره بوته نو دی هغې ته اشاره وکړه چې ده د وختان نو د روح هم غلا کړې وه و غلا نه وه هغې پې جوړه کړې وه او هغه د مینې کله کله دا مینه هم سړي ته غم شي د مینه سړي ته مصیبت شي حضرت یعقوب مینه وه د یوسف سره د ملک کارونه وکړه د ترور ورسره مینه وه نو حضرت یوسف علیه السلام هغه باندې غلا الزام راغی د زلیخې ورسره مینه وه نو جیلونه یې تېر کړل طالبانو سره زمونږ مینه یې موږ وایو چې ورسره کینو او د دی هم مینه یې و هغه مینه هغه هم شي کله چې کینو ورسره نو یو وګاړه مه یې بل وګاړه مه یې یو سپېړه راغستې بل سپېړه موبایل راغستې سلپیانې نو موږ تنګ شو نو مینه د هغه هم یې زمونږ هم یې خو هلته هغه سړی تنګ کي په لاره کې مې ودرېږي او دغه راوالي زه روان یم او مې ودرېږي نو زه ورته دا هم نشم ویلی چې مه کوه یا زه حجرې ته ځمه یا غم له ځمه هغه هم ورته نشم ویلی او هغه هم مې نه پرېږدي نو بیا ټول رانه چاپېره شي لرې نه وباسې اوس خبره نو الله یو نیم پکې را باندې لاس واچوي په ما چې لاس واچوي په ما خولې راشي ذکر دی عدد نیما قالو یسرق فقد سرق اخ له من قبل وی دای کده غلا کړي نو تای سره غلا کړي ورته په خوا فسرها یوسف فی نفسه نو پټاکړه دی خبره لرا یوسف علیہ السلام بزړ کې او خارې کړه دی له دایتا قال انتم شر مکانا اوی تاسو ډیر ناکار خلګي تاسو انتم شر مکانا تاسو بدتر یې درجه والله علم بما تصفون الله بوله باغ باندې چې تاسو بیانوي نور به دې تاسو ویلو او ګوره سوره صبرناک دی یعنی دی وخت کې هو سو طاقت رسیدو دغه رونو چې ګوی دی ورغولې او دغه رونو سرویخ کاله تیر شو بیا مړه نه دی یخ شوی او بیا هم په هغه الزام لګوي نو اوس خو د هغه طاقت و چې نیولې وې کوټه کې ورته نیولې چې ورګه تاسو سره سم کار وکړم وسه رسېده خو څومره لویه سینه یې وه خوند داسې کوي چې ستا وس رسي او طاقت دې رسي او ته انتقام نه اخلي چې وس دې نه رسي او غواړي او سړی ښه سړی دی چې وس دې رسي او ته ترې انتقام اخیستی شي او بیا هم ته انتقام نه اخلي او په خندا باندې خبره تیرې دا د لویو سینو خاوندان کولی شي هر سړی نشي کولی انتقام اخیستل ګران نه یو خو دا د لویې سینې خاوندان کوي چې بې عزتي دې کوي نو بیا لږ غونته یو څپېړه ورکړه چې دوی چې دا ورته پته ولګي چې ګورې ما ته څه وایي نه دا نه چې وسې نه رسي نو چې تر کوره درپسې راځي نو بیا لږ غونته کې داسې یو چونډی پې بیا ښیي چې یو چونډی پې ولګو چې ګورې ما دا چل راځي خو زه درته څه وایم نه قالو یا ایوه العزیزو وی دیو عزیز مصر ان لو ابن شیخن کبیرا دلره د پلار بوډا زوړ اوس ګوره مینتونه یې شروع کړل فخذ احدنا مکانه ونیوه یو زمونږه په ځای د ده باندې انا نراک من المحسنین مونږه وینو تاله د نیکانو نه چې پېژندی یې نه وی انا نراک من المحسنین او چې پېژندی نو یې غلا کړې وه او چې پېژندی نو کوی ته غورځو او چې نه پېژندی نو انا نراک من المحسنین
د دای د خولې نه الله دا ثابت ښکاره کول چې دا ورته پته ده چې ورته وایي ښه سړی دی خو هغه حسد دی. قال معاذ الله، نو یوسف علیه السلام پناه غواړم په الله سره چې ونیو مونږه مګر هغه څوک به نیو چې موندلی مونږه خپل سامان د هغه سره. انا اذا لظالمون، او که مونږه بل څوک ونیو نو شو به مونږ دغه وخت کې ظالمانو نه. فلما استیأسوا منه خلصوا نجیا، نو کله چې نا امید شو د دوی نه، حضرت شیخ القرآن یو ځل د بنو نه راروانو نو پېښور کې په دې چوکیاګار کې یو دوکانو ډان میډیکل سٹور او هغه زموږ زاړه ملګري پخوا. نو شیخ القرآن راغی هغه دوکان ته، کولا او لونګی به هغه وخت کې شیخ القرآن والا شنه لونګی به وه، کولا به وه او خو ډېر ښکلی سړی و ښایسته. نو شیخ القرآن هلته هغه ملګري سره کېناست، اجمل نوم یې اوس مړه دي الله دې وبخي. نو شیخ القرآن هغه سره کېناست، داسې مخامخ بینچ باندې یو سړی ناست دی چې هغه دغه علاقې بدماش و، تماچه یې چولې وه، هغه بریتي و او دغه علاقې زورور سړی و. نو ډاکټر صاحب د شیخ القرآن نه تپوس وکړ حضرت چېرته تللي وئ؟ نو هغه ویې بنو ته تللی وم، واپس راتلم ما ستا تپوس به وکړم او شیخ القرآن به چې په لاره تېرېدل د ملګرو تپوس به یې کو. نو هغه ورته یې ملګري ښه وو، شیخ القرآن مې هغه ټول ښه ټیک ټاک وو او بیان مو شوه. نو دغه سړی دا بدماش د دې ډاکټر صاحب نه تپوس کوي، وایي دا څه ملګري وې؟ نو هغه ورته وایي دا زمونږ پنجپیریان ملګري چې پنجپیریان یې کړم. دغه سړی وایي او پنجپیریان هغه سوچه کافر دي او بد داسې دي او داسې دي په بد ورځو شو. نو هغه اجمل خبره کوله شیخ القرآن ورته یې ته ویلې شه ماتې پرېږده. ورته یې ویې وروره ته ولې ورته داسې غوسه یې او کنځل کې او وایي چې ناکاره دي؟ که بل سړی وی نو سپېډه به یې ورکړې وه. خو شیخ القرآن خو د لوی سینې خاوند و. نو هغه ورته وی سړیه وی دی وایي چې اولیا ګټې لوټي دي. نو شیخ القرآن ورته وی نه مړه دا به نی ویلي، وی ما ته په خپله د هغه مشر نه اورېدلي. نو شیخ القرآن ورته وی هغه مشر به تا لیدلی نه یې، خو تا ته به چېرته مولوي صاحب ویلي؟ یا واو مونږ ته زموږ مولوي صاحب وی چې هغه وایي چې دی اولیاو ته ګټې لوټې وایي. نو شیخ القرآن ورته وی ګوره که هغوی وایي چې د اولیاء کرامو عزت وکوي او احترام وکوي، خو هغوی ته د خدای درجه مه ورکوي. بیا نو هغه سړی ورته وایي وروره دا خو ته ډېر ښکلی سړی او داسې لکه فرشته، خو تا د دی هغه مشر څه لیدلی دی، هغه ډېر لوی داسې جو په کنځلو شو. بیا ورته شیخ القرآن وایي نه ګوره که هغه مشر یې داسې وایي چې اولیاء کرام ډېر لوی خلک دی او موږ د هغوی د خپو خاورې یو، نو دی ورته وایي وروره دا خو ستا د مخ نه رڼا خیږي، دا خو ته وایې که نه، تا هغه مشر دغه څه لیدلی بیا یې څو کنځل وکړل. دا ډاکټر ټینګ نه شو. نو دی بدماش ته وایي دی خو یې دوست و، وی دغه بچی وی دا پیژنه چې ناست دی څوک دی؟ نو هغه وی نه، وی دا هغه زمونږ د پنجپیریانو مشر دی. وی نه مړه ته دروغ وایې. نو هغه ورته وی تپوس دې وکړه. نو شیخ القرآن ته وایي چې دی رښتیا وایي؟ نو شیخ القرآن ورته وی او هغه مجرم زه یمه. بس چې شیخ القرآن دا وی فوراً هغه تماچه ویسته په دغه کېښوده او راغی د شیخ القرآن په خپو کې کېناست او په ژړا شو چې ما معاف کړه او زه نیم پوه شوې. شیخ القرآن ورته وی نه خیر داسې خبره د پاسه بره کېنه نه وي چې تا معاف کړی دی زه نه پاسمه او ما غول خوړلی دی او ما غلطي کړې ده، زه خو نوم خبر ما ته خو چا شیخ القرآن ورته وی ګوره دا خو تا ته خلکو ویلي و که نه، ما نه تپوس وکړه چې زه څه وامه.
تا په خپله وي چې دا ښکلی سړی دی او بیا د کنځلم کول بس وی چې ما معاف کا او معقول خوړلی دا یې دغسې انا نراک من المحسنین قال معاذ الله نو یوسف علیہ السلام بنا غواړم په الله سره چې ونیو منګه مګر اسوک بلی نیو چې موندل منګه خپل سامان دا سره ان اذا الظالمون او کومګه بل سو ګنیو نو شوب منګه وخت ظالمانو نا فلما استياسوا منون کله جنا امید شو دایو ده بنیامین خلصو نجیا ځان لشو جرګمار قال کبیرهم مشرد دایو یهوذا یا بلو علم تعلموا تاسو نه بوا چې ګنن پلار تاسو تاکي سره واستیا تاسو نه وعده د طرف د الله نه ومن قبل ما فرطوا في يوسف او مخکې هغه چې تاسو چل کړی وو باره د یوسف علیه السلام کې هغه درته یاد دي نو هغه مو اوس دا هم شه فلنا براله برالدانو همیشه به په دې ځمکه باندې یعنی نه پرېږدمه دې ځمکې لره حتی اذن لي ابي تر دې پورې چې اجازت وکړي ماته زما پلار او يحكم الله لي فیصله وکړي الله زما د مرګ وهو خیر الحاکمین او دا الله دې غوره د فیصلې کوونکو نه مشر وې زه خو نه ځمه تر څو چې پلار راته نه ویلي چې راشه یا مرګ را باندې نه راغلی زه به پلار سره سترګې څنګه لګومه او وروڼو ته وې یرجعوا الی ابیکم ځئ لاړ شئ پلار څخه ورته ووایئ وا پلاره زموږه ستا زوی غلا کړې وه ان ابنک سرقه ګوره دا د هغه بړاس دی دا نه وایي چې نه خونه سرقه زمونږ رور غلا کړې وه رور یې خو نه حسابوي که نه ان ابنک سرقه ستا زوی غلا کړې وه دا اکثر داسې ودونه خو وکړي مېرني روڼی بیا مېرني روڼه د یو بل چاته خیال ساتي نو بیا دغه مسلې جوړې شي وما شهدنا الا بما علمنا او نه پوه شوي موږ نه بیان نه کوو موږ مګر په هغه چې موږ پوهېږو په هغې باندې چې د انبیاو بچي داسې وو سره دې چې په هغې خو الله جواز کو په هغې امتونه ډېرول نو نور به داسې وما شهدنا بما علمنا نه بیان نه کوو موږ مګر په هغه چې موږ پوهېږو وما كنا للغيب حافظين او نو منگا غیب لر ساتون کی منتس پتا وجدے بغلا گئی وصل القرية التي تپوسکاد کلیا غنا چو منگا پاری کی والعیر التي اقبلنا فيها او دا قافل یا غنا چرالو منگا پاری کی وإنا لصادقون منگا یرشتنی قال بل سولت لكم انفسكم امرا دیران لو پلار دے خبر اوکڑا پلار وردوئی بل سولت لکم انفسکم امرا بلکہ خیستا کتاوتا نفس نستا صداکار فصبر جمیل نکار زمان صبر خیستا یا صبری صبر جمیل صبر زمان صبر خیستا دے زبا صبر کم نو یعقوب علیہ السلام عالم الغیب نو عالم الغیب نو هغه بدان نوی هغه بوی چې او دغه شوي دي خو عالم الغیب نو هغه دا خیال وکړ چې ګینې دې عمراله مړ کړ خو بیا وایي عسى الله وياتيني بهم جميعا زر دی الله جرابو لی ماتا دی ټول با الله راولي یوسف او بنیامین او شمویل او ټول براشي عسى الله وياتيني بهم جميعا او دا امیدونه دی الله نه علامہ اقبال وی نہ ہو نومیدی زوال علم و عرفاہ امید مرد مومن خدا کی رازدانوں میں نہ امید کی گما اللہ نے امیدونه ساتا نہ ہو نومیدی زوال علم و عرفاہ
امید مرد مومن خدا کی رازدانوں میں اور قرآن وی لا تقنطوا من رحمت اللہ منا امید کی رحمت اللہ نا اولاد کلیریگی هذا أغوال طوية عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم او شان داد دا اللہ پو حکمت والا وتولى عنهم او آورید دینا ذکا درون سرے خلق مخی جارلے امنشی وتولى عنهم خلق مخی سترگے موچی کی جارینا وتولى عنهم وأورد ذينا وقال يا سفا على يوسف أبي هاي غم أبو يوسف نوے غم و زور غم سڑیتا یادی یوسف ترا مخیتش یا سفا على يوسف هاي غم أبو يوسف ذکا زور نوے غم سڑیتا زور غم یادی وی فقالوا اتبکی لکل قبر رأیته لقبر ثوابین اللوافت دکادی کی وی ہر غب چوئے ہر قبر چوئے ننوانتا جارے یا ماتا زمان محبوب قبر یادی شر دکادی کا لواف خواکیو وقالوا اتبکی لکل قبر رأیته لقبر ثوابین اللوافت دکادی کی ادارنگی حماسہ کی عشیر راضی فقلت لو من الاسایا بس الاسا فدعونی فهذا كله قبر مبارک دا سریتا یادی یقول الارذلون بنو قشیر طوال الدهر ما تنزی علیا بنو قشیر وہی دورا زمانہ تیرا شوا او تا حضرت علی ارنک ابو الاسد دولی تیوے ناوے بنو ام النبی و اقربو احب الناس کلهم ویلیا آج پیغمبر دو ترزیو ماتا دیر محبوبو حضرت علی ناو سنگا یہ ارکمان بنو ام النبی و اقربو احب الناس كلهم إليا فإن يك حبهم رشدا نصبه ولست بمفتن كان غيا اب سنگا یکم پختانوی اوی چه کلا کلا مرایات شے سر پا بازو کم اخی کتا تو یوما یا حس وقال یا حسفا علا یوسفا اوی ہائے غم پا یوسفا وَبِيَذُدْهِنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ اوسبین شروع اس درگی دد وجد غمنا ذکر اولاد غم دا دل غمی دا دیر پکران برداشت کی گی وَبِيَذُدْهِنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ حضرت یعقوب رون کرو وَبِيَذُدْهِنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ اوسبین شروع اس درگی دد غم دا وجد فَهُوَ كَذِيمَ اور غم جنا قالوا تالله تفتو تذكر يوسفا وی ورددی قسم بخدای ہمیشہ ادھر عاقبت یوسف حتی تکون حرضا تردی پرجشیت تشغم او تکون من الحالکین یا شد دا حلاکی دن گنا تبطولو مرانا یادے قال انما اشکو بثی وحضی لاللہ ویعقوب علیہ السلام انما اشکو بسی وحضی لاللہ زس بارما خفل غم لرا فریاد لرا اللہ تا بس اللہ پوائے وعلم من اللہ ما لا تعلمون اوز پوئے گم طرف دا اللہ پاوچ تاسن پوئے گئی پاوے یا بنی سبوا بچون لار شئی فتحسسوا من یوسفا لٹون ہو گئی یوسف علیہ السلام ضرور دا ولا تأسوا من روح اللہ او من امید کی گئی میرا بانا دا اللہ نا شان دا دن نا امید کی میرا بانا دا اللہ نا مگر قوم کافران ذی ورشی ہوئے گو رہی کنا چھتا وہی پخوا من دل دیوتا مولائی سے وہ دنگرہار دورے لوار کال رات داغذی و داغنم محمد طاہر شیر قرآن بنمی والا نمی خیو
هغه اسلام آباد کی یونیورسٹائی کې و په کابل کې یونیورسٹائی کې و کله چې روس انقلاب راغی نو بیا هغه په جهاد کې د روس خلاف حصہ واخیسته او بیا هغه ژوندی نیولې و روک شوی و نو مولوي صاحب چې بس خبره شوه نو ناس به وی یاره تایرک چې به کوم ځای تایرک چې به کوم ځای از یې به یادو ینه شهید شوی و اته به ویږي ژوندی دی فلما دخلوا على يوسف نو کله چې داخل شو دی یوسف علیه السلام بیا راغله قالوا یا ایها العزیز وی دی عزیز مصر مسنا والنا ضرور رسل من دوال زمن تکلیف وجهنا ببضاعت مزجات اورانو منگا تاتا پپنگا کوٹا باندے دا پیسے کوٹا راوڑوی او دا آغا پیسے وی چه حضرت یوسف پی خرس کرے ہو آغے پی خرس کرے ہو نن دا آغا نا پی سودا کئی ہو فاو فی الانال کیلانو برواکا منگ دا پیمانا او خیراتو کا پمنگ باندے ان اللہ یزل متصدقین یقیناً اللہ بدلا ورگئی خیرات کو انگوتا گورا خپل پلاری دارمن کو زیت نروک رور دارمن کو قال هل علمتم ما فعلتم بیوسفا نوے وردہارت یا خوب اوے وردہارت یوسف آئی تاسو پوئی یاغا چھ تاسو کڑو دی یوسف سرا او ضرور داغ سرا انا اذ انتم جاہلون کلچ وی تاسو نا پویا گورا دا غیر طرف میں جواب ہم کئی سورہ لوی سینے خاوت دے اسے وطا خبر اخکار اکڑا قالوا انت انك لانت يوسف ويدي انك لانت يوسف يوسف قال انا يوسف نعوذ يوسف ما او دا زما ضرور قد من الله علينا تاكي سر احسان کا اللہ پا منگ باندے اس نتیجہ و خلاصہ صورت انہو من یتقی و یصبر شاندارے چاچ زانو ساتت مناہیو دا اللہ نا ویصبر و صبرو کا فإن اللہ لا یذیو اجر المحسنین نیاقینن اللہ نبربادی اجر نیکانو اجر اللہ ورگئی قالو دیس پوشو صداقو اغار سخکارشو قالو نویدی تاللہ لقد آثرک اللہ ولینا قسم بخدای تاکی سراغ ورکا اللہ تعالی رب منگ باندے تعالی ورکڑے وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ او یقیننو منگ خطاکار وزان تا خطاکار وائنسو سلویخ کالا پا تکلیفونا تیر کرل او جیلونا پی تیر کا پردی ملک غلام کا پلارون درمن کا قال لا تثریب علیکم اليوم ویورد حضرت یوسف علیہ السلام لا تثریب علیکم اليوم نشتر ملامتیا بتا سبان دن رازی دا سورہ لوئے سینہ لا تثریب علیکم اليوم نشتر ملامتیا بتا سبان دن رازی چاچالا اللہ شکلم کھولے ورکی او خویم والا کھولے ورکی شکلم والا کھولے ورکڑے ہو خوی والا سورخ کھولے ورکڑے ہو چھ بیاؤں واتسنوی ویلا تسریب علیکم اليوم نبی علیہ السلام چکل قیدیان رالل دا بدر نو آگئی دیو ستاسو زمان بارا کی سخیال لے سبدر سر اس کو ایو خطاڑلیو نو آئیوی زمان رو رے زمان رو آرے زمان ستان خون میتے نبی علیہ السلام ورطوی آغا خبر ارتکم جعبد یوسف روح تکڑوا لا تثریب علیکم اليوم نشت دے ملامتیا بتاسو باندن رضا بخنعو کی اللہ تاسو تا وهو ارحم الراحمین او دا اللہ دے رحم گون کے در رحم گون گنا اذهبو بقمیسی هذا او سی زمان قمیس دا دے قمیس والا ورکو او دا قمیس دے یوسف علیہ السلام اغیر آوامست اوراڑو اذهبو بقمیسی هذا او سی زمان قمیس دا دے
فالقو علا وجه بینوی غردوی مخامخ دا پلار یعنی پلار لو مور گئی یاد بصیرانو را بشی جگ جوڑا او راولی ماتان ستاسو گونڈ بعد خلق گوئی چداو گورا وسیلہ ثابت شو کرا یعقوب علیہ السلام نظر ختم شو سترگی سپینی شوئے او چو یوسف علیہ السلام کمی سے راڑو او پستر گوئی ولواچو نو اگا جوڑ شو نو دا وسیلہ وکانا نو دغه سے پانی او پٹکے او دا وسیلی دی نو من وایو دا یوسف علیہ السلام پیغمبرو نو دا غلا کمیس دا راڑ دا وسیلہ شوا و تانا تپوس کرو چی دا یعقوب علیہ السلام سو آخون پیغمبرو کرا نو دا غا کمیس ولی نو وسیلہ کے دو چاگه خپل قمیص بستر گواچونه و استرگی جوڑی شوی اگولی نو وسیله که دو دویم دا چه دا قمیص دا یوسف علیہ السلام اغیر آرو او دا پستر گواچو نو دا یوسف علیہ السلام کپڑی کور کے نوی پراتی هم دای کراوی کنم نور کپڑی وی کنو سنو قمیص چه دوینو لڑلی راوڑی خون کنم آگه لولی پا مخناچو چه باغی باندی اگا خشوی بیا او وسیلوا درم دا چه موائیو تا دا پیغمبر قمیسو آئے موائیو دا پیغمبر دا خپل خور راڑا زبی دستر گرانجا کم خوب صحیح سند ثابت کا او دا تو چه کم جبا دا امسا دا پانی دا دا نبی علیہ السلام ثابت ہے نو تیرا دا پسئی سمت ثابت کا چه دا چاگستی انو پیغمبر پاک نا او چالا ورگو دا زاندنی والا سندون جوڑ کری درو گو او غم غلط پینزم دا چه دا اصل کے وسیلہ نو دیتا ہوئی وسیقہ دیتا ہوئی لگا زمانہ بخبر کور کے گڑائے پاتے شوا پمیز باندے او زکور تا سوال جاب کوم چنے لے گما چداو کا پمیز زمان گڑائے پاتے شوا دا غرالا نکور کے نور گئی لیکن باسی نا چاہتا بل خواہی ہوسی بل چارا لے گئی او کزو اللہ داخبلی چشمی ورگما چداو صداو توخی او زمان گڑائے بدل کی نو بیا والا ورگئی لگا وسیقی ورسرا نو دا وسیقا وا دا یوسف علیہ السلام قمیصو کتاب الاعتصام کے امام شاطبی رحمت اللہ علیہ دویم جلد پنزم صفحہ کے اگر دا ذکر کری جو دا وسیقا وا ابن جریر او غیرم ذکر کئی سو کوئی دا یوسف علیہ السلام قمیص دا وسیقه وا دا یورا سنگ چه اغا تا اوی نشوی دا دی دا کمیس دی منگران جوانده دی نو دا اغا خوشحالائی نا اغا بیا جوڑ شو او قانون دا دی غم سڑے غرزی غم سڑے ناجوڑکی غم سڑے غرزی او خوشحالی اغا سڑے تازہ کئی اغا سڑے روغی یو نیم سڑی چه خوار شی نو تو گورا نو کلو املانی خوگی کلو اخبیمی خوگی او جے مالدار شی نو بیا رو موٹ شی او خوشحالی نو کلا خوشحالی سڑے خگئی یا یوسف یعقوب علیہ السلام زوی پس خپاو دا خفگارنو دلا سا سردا کار شوئے ہو خوچے کلو زید جوندون خبر راگے قمیص نخی رالا وسیقہ رالا تو خوشحالائی ناغر اغرامت شو اذهبو بقمیثی هذا فالقو علا وجبی یاد بصیرا واتونی بیالکم اجمعین ولما فصلت الغیرو نوار قلا جدا شوکا فی لد مصرنا قال ابوهم نوی پلار دی انی لا جدو ریح یوسف
ز اخلما بوی دی یوسفا مال رازی بوی دی یوسفا لولا ان تفندون کتاسو ما بیوکوفن گنائی کتاسو ما بیوکوفن گنائی اگر یوسف یعقوب علیہ السلام تا دیتا ہوئی کرامت چیزا نیک بندنا اللہ سرگن کی داغه پوس بس کے نہیں دیتا ہوئی معجزہ چیزا پیغمبر نے سرگن شی دا عادت خلافی اوکار خداغه پوس بس کے نہیں خداغه پوس بس کے وے نو گلستان کی شہزادی ہوئی زمین سوش بوئی پیران شنیدی چرا در چای کنانش ندیدی د مصر نه د قمیص بویا راته د مصر نه د قمیص بویا وستا چرا در چای کنانش ندیدی نو کنان کې دی بیا خوا کی کوئی ګول لیدا د حضرت یعقوب نه تاسو شو با گفت احوال ما برقی جهان است دمی پیدا و دیگر دم نهان است ناغور دوی با گفت احوال ما برقی جهان است زمان احوال دا اسمان دا پلک گنتا کی دمی پیدا و دیگر دم نهان است کل پیدا شی او کل بیا منتا پتن لگی حضرت عمر ویلو یا ساریت الجبل ساری غرطشا عبدالرحمن میں عوف وطوی لقد جنت یا عمر علی ونی شدار سوی ثانیہ کم دے او آگا چار چاپی رو قتل ما عملی بخلی و ما عملی کل ثانی نمی سوی اختیار کیو نمی جبا اختیار کیوا خساریہ میں ارید اسرات استخکاری اما دا شیخ القرآن قواقعوں گئے وا گتا خوک شوا اشیاء القرآن دی رہی چپیا گوتا دی بس خوکڑا او چه اگر آگن بلکل آگا ٹیم دا گوتا خوک شوا اشیاء القرآن وی اسی استرگی میں ورن لینو ہمی ولید گوتے خوکڑا دا نیک بندنا کلا کلا دا عادت خلاف یا اوکار سرگن شی خدا گو اس بس کنی دا کرامت منو خدا نچ دا ولی پلاس کے کرامت دے اختیار کے نہیں ہو قالوا تاللہ انکا لفی ذلالک القدیم ویدئی قسم بخدایو یقینا نیتا فی ذلالک القدیم پا محبت بخوانی کے ذلالت پا مانا دا محبت لگا ووجدک ضالن فہدا یو مانا داوا ووجدک ضالن فہدا مندلل تارا محبت کا ان کے بیان سرا فہدان اللہ ردر دا سمگر دا بیان امام راضی دامانا ان کئی ندارنگ ذلالت پمانا دا محبت قالوا تاللہ انکا لفی ذلالک القدیم ویدئی قسم بخوایا یقیناً یہ تا پنا پویا یہ تا پا محبت بخوانی کے دوستا پا خوانای مینہ دور سرا ہوگا کمیگی نا یہ رہے نا بس فلما انجال بشیرون کل چراغ زیرے القاو علا وجینو یہ وردو دیلا مخا مخدپلار پا مخدپلار باندی فردد بسیرا نوگر دے جد جوڑا قال علم اقول لكم نوی یعقوب علیہ السلام ما نوی لی تاسوتا چزپویگم من اللہ دو طرف دا اللہ نا گردا سے نوی چا انا اعلم ما لا تعلمون نا انا اعلم من اللہ زپویگم دو طرف دا اللہ نا زخبل عالم الغیب نیما انی عالم من اللہ زپویگم طرف دا اللہ نا پاغسو چتاسو نپویگی پاگی باندی نوی دی واپ لارد منگا بخنا وارا منگلا زمند گناونو انا کننا خاتین یکننو منگا خطا کار قالا نوی ورد یعقوب علیہ السلام زرد چی بخنا وارا متاسو لدرابنا گورا دعا غائب دپارو دا غائب آغا حق قبلیگی پتا دعا بد اللہ وارما انہو الغفور الرحیم شانداد دعا اللہ بہنگ مہربانا
فلما دخلوا على یوسف نو کله چې داخل شدی په یوسف حضرت یوسف مور پلار ټول راولګوي او راځي دلته مصر ته بني اسرائیل لاړل مصر ته د فلسطین نه فلما دخلوا على یوسف نو کله چې داخل شدی په یوسف ذکر بني اسرائیل فلسطین کې بیا مصر ته تللی دي دا حضرت یوسف زمانہ کې او د مصر نه بیا فلسطین درال اسخوار شو فلما دخلوا على یوسف نو کله چې داخل شدی په یوسف ځای ورګرځان زرخ بل مور پلار ته وقال یوسف علیہ السلام دن شئی مصر تا کدا اللہ خو غشی پامنا یعنی تاسو مصر ترالی دیکھ با پامنیئی ورفع بوی الالعرش او پور دیکھنا مورا پلار لوا بتخ باندے وخرور لو سجدہ او پریوتل دی اللہ تا سجدہ کون کی مورا پلار دا اللہ سجدہ دا شکریہ ادا کرا وخروا له سجدا او پریوتن اللہ تسجدہ کون کی وقالا او یوسف علیہ السلام و اپلا رضما دا تعبیر زما دا خود دے جمال دلو پخوا قد جعلا ربی حقا تاکیق سرا گردولے دلا رب زما رشتیا اسے و تخبل رویدات شروع کا وقد احسن اللہ بی او تاکی سر احسان کرو اللہ زما سرا کلے چوخ کمال رد جیلنا یعنی جیل کے اما او جیل تم پکی تلے ما او جیلنا ام اللہ راوی استما وجا بکم من البدوی او رائس ایتاسو دباندینا من بعد ان نزع شیطان بینی و بین اخواتی دا سچرا سروشو جیلونا میں تیر کر غلامائی میں تیر اکڑی بدنام را باندے لگی دی من بعد ان نزع شیطان بینی و بین اخواتی پس داوینا چوسو ساچولی و شیطان پر میانزما و میانزرو زما کی و رسورا لو ایسین آئی دا دانوی جو دی را سمداگی و دی دا کریو شیطان دے نسوال دا ٹول رانی توب دا شیطانو چرونه را طلب سولیو ازو کوئی تاو بردولما من بعد ان نزع شیطان بینی و بین اخواتی لکه سالویخ کالا میانس کے تیر شوی دی زمان دی کلی یوانکو کلالانو کیو او آغا دی کلی نا تختی دلے ہو او تقریبا سالویخ کالا پیزن سالویخ کالا آغا روکو او سالویخ پیزنس که سالویخ کالا بعد آغا بیا پیدا شو داسی او بلو اغم رکو بیا دیر وقت بعد اگر را پیدا شو بچیو دل دی او بیا را پیدا شو پخوا یو دا کمال خیل جماعت تا مخامخ کور چه دی نو اگر ہندوستان کیو او رکو او دیر زمان بعد بیا را پیدا شو دا اسم دا غسکی کلا کلا رکشی بیا را پیدا شی من بعد ان نزع شیطان بینی و بین اخواتی پس داغینا چه وسوسا چولی و شیطان پمیان زمان میان ضرور زمان که ان ربی لطیف لما یشاء یقین رب زمان باریک بین دا چه خواشی دا اللہ انہو العلیم الحکیم شان دا دا اللہ پوہ حکمت والا وارب زمان قضات تنی من الملکی تاکیق سرطار آکڑے مات دا بادشاہتنا وعلم دنی من تاویل الاحادیث اخودنی دی ماتا دا تابرون خوبننا تبیدا کونگی دا سوانو دزمکوئی او تزمان دوستی با دنیا و آخرت کے تزمان معاوینی با دنیا و آخرت کے توفانی مسلمہ او بوزما لغا تابدار دنیا میں چمیں بیائی نو مسلمان میں بوزا والحقنی بالصالحین ذائق ماذا نیکانو سرا ذالک من انباء الغیب نوحی الیک نقطہ پنفذ علم غیب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا ذالک من انباء الغیب داد خبر الغیب نزی یود انباء الغیب یود علم غیب
علم غیب اغا خاصه دا اللہ تعالی او یو دا انباء الغیب خبرون پا غیب باندے چھے وحی اللہ راولیگی پیغمبر دا او خبری کی نو انباء الغیب اغشتے چھے پیغمبر اللہ خبر کا دا غیبنا او خبری واللہ راولیگا ذالک من انباء الغیب دا خبرون غیبنا وحی قومنا دیتا تا وما كنت لديهم دای سرا کلا چې د اتفاق وکړ خپل رائے وهم يمكرون او تدبیر کوونکي د یوسف علیه السلام وما اکثر الناس دي اکثر د خلقنا اگر ډېر هرس کې مؤمنان کته ډېر هرس کې خو دې مؤمنان کولې نشي وما تسلم علیه من اجر غواړي ته دینا په دې باندې ساجر او ندر آجر این ہوا ندر بیان مگر پند پارد مخلوقات وکائی من آیت فی السماوات والارض او دیر دلائلنا براو قطع یمرون علیہا چدی تیری کی پاگی باندے ومانا موردون او دی جاگن اعراض کئیو ایمان نراڑی اکثر دینا اللہ وهم مشرکون مگر دی مشرکان سمطلب پخلی باند دی اللہ منی دا منی چه خالق دا امور ازام دی اللہ خالق دا عرص دی اللہ امور ازام لولو کارونا اللہ کئی دا منی وما یؤمن اکثرهم بالله ایمان نراڑی اکثر دین پا اللہ باندے الا وهم مشرکون مگر دی مشرکان دا منی چے اللہ خالق دے خود بیاهم دا اللہ سرا بلسو کسا دار گردئی دا فلانے تبی ذمہ دار دے فلانے بابا دا زیڑی ذمہ دار فلانے دا سرخو کی ذمہ دار فلانے دا مقدم ذمہ دار او چې توایل کا شرک مکوي ولې زه کافرم زه مؤمن یم وما يؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشركون ایمان نراړي اکثر دین په الله او دای مشرکان اوا کرنای نه زنانه تاسو کو چې زمون په علاقه کې ټول مسلمانان دي مؤمنان دي خدا دا کارونه کوي نو داگی سے الہی آغا و تا غصہ شو آغا مومن نہیں چدا کارو آغا مومن نہیں پاگلا اولی مومن نہیں وما یومنو اکثر باللہ اللہ وهم مشرکون مومن و طویل دے و بیاوئی وهم مشرکون اللہ سر بلسو کی صدار کردئی وما یومنو اکثر اللہ منی مومن بدے مانا اللہ منی او شرکیت وما یؤمن اکثرهم بالله خواهتا چاوی چه پاکستان ترازا اب ټوله دنیا گرده داو برا روانو برا نا پاکستان ترازی یہ پاکستان ترازی مدد سے چپو چه رکش خسره دی او توحید کارم کئیو اسلام میں پارم کار کئی ہندو متو دی خلاف دیخ کار کئی او پاکستان د هر علاقه خپل مزاج دی او دا مزاج مطابق بتکار کې کله چې ته د یو علاقه په مزاج نه پوه او تاغي کې تزي نو اول بلاغي د مزاج نظام خبره شیخ القرآن دی الله وبخي هغه به چې چټاکای علم من ولا عقل پکار دی الا کار کی ان علم به بدنام کی شیخ القرآن چې به یو کلی ته تقریر لاته اول به دا مرګري نه تاسو کو چې دلته د خلکو سره مزاج دی دلته کومه سیاسي پارټي زیاته ده دلته کوم خلک زورور دي تاسو به وګورئ نو بیا به چې شیخ القرآن تقریر کو نو په داسې انداز ویو کو چې ځان به مضبوط کړه مسله به موږ راو خلکو به ومنه راوما په دې پوه هر ملک ته چې زید هغه مزاج چې تا ته نه معلوم ته کار نشي کولی د پاکستان مزاج دا بل شان دی شیخ القرآن به وي
چې پښتنو ته خبره کې نو په جړا کې په کمزورتیا کې په عاجزۍ کې که په زور دی ورته وکړه او داسې چل دی او داسې چل دی او داسې به یو داسې به یو لاسونه یې نو هغه وایي زه نه منم ستا پلار دی په ما ومني نو بیا به یې په ته ومني پښتنو ته په عاجزۍ خبره کې د پنجابیانو مزاج دا دی چې دې صورت دباو ساتي نو دې ټیکي دله چې لږ عزت ورکې نو تا به عزته کوي دا دی مزاج دا دی چې ته ورله عزت ورکې نو تا به بې عزته کوي نو هغه ته به په دباو خبره کې نو چې دباوي کې نو هغه ټیکي او پښتون دی به دباوی نه ده ته به په عاجزۍ خبره کېږي نو که په دباولو دی وکړم نه منم وایي زه دې په ما ومنه چې بیا ورته په سخته ګرمۍ کې وایي چې سوري ته شه خو په غوسه دی ورته وایي سوري ته نه کېږم وایي په دې نور به یې ولاړم خولې به دې بهیږي په نور به یې ولاړي اجازه وروړې ګرمي او خولې در باندې راغلي وروړې راځه دې سوري ته شه نو وایي ښه ښه بیا مني دا مزاج دی د هر چا د پاکستان مزاج دی کې هغه خلک نه چلیږي دی کې د دې ځای خلک چې دی پوه دي دې ځای په مزاج باندې وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون لکه طالبانو غله مزاج دی ظن بو مخکې نو وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون بعضی دا هغه مزاج د خرویو مولای خو مزاج د خرویو نو هغه شر جوړولو لمړنی نو هغه به سمه خبره روانه یو نو موحد ته به مشرک وایي مشرکین دی مشرکینو خو حالا تلل ندي پکار خپله بچې هغه اسپې ساتي او جواری پې کوي نو هغوی ته به ویلی مدرسه راله وچلوي او موحد ته به مشرک وایي دی ورته وایي جی د جی بخونده وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون ایمان نراړي اکثر دین په الله الا وهم مشرکون مگر دوی مشرکان خو کله کله موږ هم سړي له پټ کېو موږ ته دندک مېرو جوړ کړو موږ په بل برابرونو وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون ایمان نراړي اکثر دین په الله او دوی مشرکان فآمنوا ان تأتيهم غاشية من عذاب الله آیا بچ بچی دیو چراشی دیتا غاشیت من اللہ عذاب دو طرف اللہ نا یا راشی دیتا قیامت نا ساپا وهم لا یشعرون دی بن پوئیگی قل حاضی سبیلی ادو الاللہ وہی پیغمبر دا زمان اللہ رو ادو الاللہ را بالمخلق لرا اللہ تا دا زمان کار دے سورہ نمل کے دو نوی کے راجی آیت نمبر 52 میں وان اتلو القرآن ما تاو کم شوی دے چلو لمبا قرآن کار مدا دے قل هذه سبیلی ادو الاللہ علا بصیرتنا ومن اتبعنی پا دلیل باندی مزا او آسو چیز ما دی تابدار او پاک دے اللہ وما انا من المشرکین او نیمت دا مشرکاننا وما ارسلنا من قبلک الا رجالا او نیلے گلی مگا مخستان مگر سڑی دفع دا اعتراض کئی جدائی ہوئی دا پیدا سڑی زمان وانتا سڑی منگ دا دومنو نو ندی لے گلی منگا مخستان مگر سڑی چوائی گولا منگا دیتا نکلو آلونا فلم یسیرو فی الارد نو آیا دائی نگر دی بزمگا کے نو گوری سرانگ شان جام دا کسانو چمخ کے دائی نو او خام خار کور دا آخرت غرد دا پار دا کسانو چغیزان ساتی دا شرکنا افلا تاکلون نو آیا تاسو کیا قل نشتا حتی ازست اثر رسول دا ابتلا مخ کی تیرہ شوا ابتلا تیرہ شوا دا حضرت یعقوب ابتلا تیرہ شوا دا حضرت یوسف
زامنو طرفنا ابتلا درونو طرفنا ابتلا یعقوب علیہ السلام تا زامنو طرفنا ابتلا یوسف علیہ السلام تا درونو طرفنا ابتلا نو دا ابتلا دا ندغا سروانی کل دا پلارانو طرفنا کل درونو طرفنا کل زامنو طرفنا کل دا قوم دا طرفنا نو کانت الابتلاء و بدا ابتلاء حتی ازست اثر رسول تراغی پوری چنا امید بشو انبیاء دا ایمان دا قوموننا وظنو او گمان باو کدی انبیاء علیہ السلام انہم قد کذبو چه دیتا نسبت در انہم قد کذبو چه دی سر دروگ لیشو دا طرف دا قوموننا چه قوموننا من با ایمان رالو تا معجزه رالا ابیا ایران نڑا جاؤم نصرنا رابعی دیتا زمنگا امداد نخلاص بشو آغا سوچ زمنگا خوخوا او نو آپس کی گی عذاب زمنگا دا قوم مجرمانونا دا آیت لگ مشکل لے او گران دے خیال کوئی زی لگ پا مزواما حضرت عروہ رضی اللہ تعالی عنہ وی ما دخبل ترور حضرت عائشہ مخدا آیات لستو او دغا سمیوی حتی اذا استیاس الرسولو وظنوا انهم قد کذبوا جاءهم نصرنا وظاہری معنی خود دا سے امراضی چه ظنوا گمانو کدی انبیاء وانهم قد کذبوا چه دای سرک درو بشو دا طرف دا اللہ نا جاؤم نصرنا راغ دیتا زمانگ امداد دا مانا امراضی نو حضرت عائشی چه دا واوری دا نو آگه معاذ اللہ دا سنوے کذبو مخفف مو آیا کذبو آیا مشدد نو مانا دا اس دا شوا چه مشدد شی وَظَنُّوا گمانو کدی انبیاء وانم قد کذبو چه دی انبیاء تا نسبت درگو کشد طرف دا قومنونا جاؤم نصرنا راغ دیتا زمنگ امداد چه کذبو مشدد شی دو دی تکذیبو کشد طرف دا قومنونا راغ دیتا زمنگ امداد حضرت عروہ وی ما پی اعتراضو کو چه بیا خو مانا خو سیده چیزا قومونو طرف نورسرا نسبت درگو شو خو بیا خو زون نوے چه زونو گمانو کا انبیاؤ دا خو بیا زونو دا خو یقینو دا انبیاؤ دا یقینی خبرا ذہن ترالا چه دی قومونو منتا نسبت درگو کو نوی حضرت عائشی راتوی چه زون پا مانا دی یقینو و دا حضرت عائشی رضی اللہ تعالی عنہ پا قراءت باندی بداتشی و زونو یقینو کدی انبیاء علیہ السلام انہم قد کذبو چه دا انبیاء چه دیتا نسبت درگو شد طرف دا قومنونا جاؤم نصرنا راغ دیتا زمنگ امداد دویم قرآن مخفف دے کم چه اس موجود دے چه کذبو حضوانو کے ضمیر چاہتا راجی دے حضوانو کے ضمیر راجی دے دے خلق و تفائل خلق نمانا دا وظنو گمانو کدے خلق انہم قد کذبو چندائی سرات درو گھگلیشو طرف دا انبیاؤنا چمن دا انبیاؤوی چے اللہ بستاسو امداد کئی اگر امداد قرآن نوے دا خلق دا خیال راغے وَظَنُّ گمانو کدے خلقو انہم قد کذبو چندائی چے قد کذبو دائی سرات درو گھگلیشو طرف دا انبیاؤنا جاؤم نصرنا راغ دیتا زمن امداد یا ظنو گمانو کدے خلقو ظنو کے ضمیر خلقو تا انہم کے ضمیر دے انبیاء تا وظنو گمانو کدے خلقو انہم دا انبیاء چی دی
قد کذبو دی سر دروغ شو دی طرف دا اللہ نا چه اللہ وی استاسو امداد بکوم او دی امداد نشو خلقو دی سر دروغ شو طرف دا اللہ نا جاؤ نصرنا نراغ دیتا زمان امداد اللہ امدادو کبیا جاؤ نصرنا نراغ دیتا زمان امداد فنجی من نشاء نخلاص شو آغسوکا چه زمان خوخوا او نوا بس کی عذاب زمان دا قوم مجرمانونا لقد کان فی قصصهم تحقیق سراشتے بیان دیگی عبرت دا پاردا عقل مندو ما کان حدیثا یفترا نئے دا بیان چی جوڑ شوی دا زاننا سمطلبو دا واقعا یوسف علیہ السلام و دا یعقوب علیہ السلام دا سد زاننا جوڑا شوی دا حقیقت دے کلا کلا یہ واقعا دا زاننا خلق جوڑا کیا سد خوان دا پارا لگا زمانگا پدے ملکے دا عیسب خان و شیربانو واقعا دا عیسب خان و سپے ساتلو گنگی وطا چوڑی و اخکار لتا و کڑا کڑا مار کے گردے دا ٹولا کیسا اسم اللہ لکھی در دا زان نا جوڑا کڑے وا نا شیربانو و نا عیسب خانو دا زان نے سے کیسا جوڑا کڑے وا دغا سے بارام شہزادہ و پلانے دا کسی ہے دا ملاروم وی یو سڑیو چاگا ہندوستان تا تجارت لاتو دا ہندوستان دیتا بید سرو مرغائی وی اور دیتا با تجارت لخلق رات للو نوا تجارت لراتو پکون کے سڑی چا تزین وڑو توی تال سرالما تالا دغا سی وڑو توی تال سرالما یو توتی ساتلو نواغو توی تال سرالما توتی خبر کولی نواغو توی مال سرالما پوچھے ہندوستان دلار شے نوال تی باپ زنگل کے توتیانی ونو کے بناستی نواغی توائی چستاشو اورور دے او پا پینجرہ کے بندے دو وطو چل والا نورزی او سلامی دارتا کو دا سڑے چراغے ہر چالی کڑے واغستے تو زنگل دلال توتیان ناستو ونا کے او دا آواز ورکو توتیانو ساسو اورور دے ما سرا پینجرہ کے بندے تو وطو چل والا نورزی او تاس دے سلام کو چه دا سنگداوی یو توتی ونی نا راپرے ہوتا او چه پکاتا راغے زمکی لا او پا زمکا سنگا که ناس وزاری والی پاپ خبی برکلی مرشو دا سره دیر اویان شو چه دا سو شو دا مو چه یاد آغا پلارو یا رورو آتا ٹیک واتاو شو وارو راوارو پری خدا لار چه لار کلی تاورا سی دا طولو اولو اخفل کاڑی ورکڑی توتی واتاوی زمان سلام دی رسولیو اگو واتاوی یراخو جیبا کارو شویسا وی ما چه دستا سلام ہوئی اگا یو بابا کی چه دستا خپلو ابس را پریو تا لاتی اٹا کولی امر شو جو توتی پا پینجرہ کے پالا لاتی اٹا کولی او خبی برکڑی امر شو دویتا دا سو شو دیکھ عمرات امر شو توتی دے پنجرے میں راوی است وارو راوارو توتی مر دے توتی دے خپے نونیو او بڑیرانیو گردو چه سنگے بڑیرانو گردو توتی او پرکڑ لوالو تا چه والو پا دیوال کے ناست دا سڑے ورطاوی دا سنگے چالو شو نو آگو ورطاوی دا خو زماغا مرگری ما تا چالو خو چه زان مرکا چه جوانده شی آزاد شی نو ما زان مرکا نو تا دا پینجرے نراویسا و بار دے غرغل مدادے اس بالو زما جوانده شما نو ملارون وی حاشا للہ کار نیستی نگدہا لیما و تو سے خوش بگی حاشا للہ کار نیستی
नजदहा लिमावत से खुशबी पाकी दा अल्लाह लदा से हिकायत न पदे जमा उसता हाल मालूम है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ता उगोरा अगर ज़रा में तंग करे न तबज़ुन तंग या तसल्ली पे वाक़ई दे यूसुफ माँ गाना डिज़ाइन तराने दा कलाम जोड़ कैसी जानना वाला किन तस्दीक अल्लाह बेने आदे हो लेकिन तस्दीक दे दा चमके देना नहीं वो तफसील कुल्ले शय और तफसील ले दबारदार योशिद उमूर दीना वहुदा व रहमतल लिकौमी युमिनून और हिदायत और रहमत दबारदार कौम चले ईमान राड़ी सुटूल सूरत के तसलीवा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता हाल का हाली यूसुफ चिस्ता हाल बशार हाल दे यूसुफ अलैहिस्सलाम दे अगर ज़रा में तंग करे तब ज़रा में तंगे और तवकार के जेल के मसले उम्बे के और गबार उम्बे के तफरी जुमेरा तक